اسرائیل نن سهار وختي د ایران پر دفاع وزارت برید کړی د ایران برید تایید کړی د او ځوابي بریدونه پیل کړي دي. سلامونه ستړي مشه وخت مو په خیر پام وکړئ د ایران ټي وي یوټیوب چینل څخه د نن ورځې تازه او مهم خبرونو ته. د اسرائیل پوځ وایي چې نن یکشنبه د غبرګولي 25مه په ایران کې ګڼ شمېر هدفونه په نښه کړي دي. په دغو هدفونو کې د دفاع وزارت ودانۍ او د ایران د اټومي وسلو اړوند هدفونه شامل دي. لا دې سره هممهاله د ایران تصنیم خبري اژانس یکشنبه په سهار راپور ورکړی دی چې د ایران د دفاع وزارت ودانۍ او دغه وزارت د څېړنو او دفاعي نوښتونو څانګه د تهران په شمال کې تر بریدونو لاندې راغلي دي. د تصنیم خبري اژانس د راپور له مخې په دغه برید کې یوازې د دفاع وزارت یوه اداري ودانۍ سرسري زیانمنه شوې ده. خو د اسرائیل پوځ ویلي دی چې د ایران د دفاع وزارت د څېړنو او دفاعي نوښتونو څانګه د دې لپاره په نښه کړې ده چې د ادعاو له مخې اټومي وسلو ته د ایران د رسېدو چارې پکې مخته تلې او داسې ځای و چې ایران خپل اټومي ارشیف هلته پټ کړی و. بل لوري ته ایران هم د یکشنبې په سهار په اسرائیلو باندې د توغندیو تازه بریدونه پیل کړي دي. د اسرائیل پوځ د یکشنبې په سهار وختي راپور ورکړی چې دوی له ایران څخه د توغندیو نوې څپې کشف کړي دي او له خلکو یې غوښتي چې پناه واخلي او خوندي ځایونو ته لاړ شي. اسوسییټډ پریس خبري اژانس د اسرائیل د بیړنیو چارو د چارواکو په حواله راپور ورکړی دی چې په بریدونو کې په یوه استوګنیزه ودانۍ کې 4 کسان وژل شوي دي. په اسرائیل باندې د ایران د بریدونو لا نوې څپې وروسته ایران ګواښ کړی دی چې که اسرائیل خپل بریدونو ته دوام ورکړي نو تهران به په پراخه کچه ځواب ورکړي. د اسرائیل او ایران ترمنځ جګړه داسې مهال پیل شوې چې لا تیرو څو اونیو راهیسې د امریکا او ایران مرکچیانو یوه اټومي تړون ته د رسېدو هڅه کوله.